بسم الله الرحمن الرحیم د ولسمشر د خبرګون سربېره بیا هم ولسرګې سی د سیزه لړۍ تداوم ورکړه او تر دې د مې شپږ وزیران ته د بیا صندوقونه کې خدای راځل خلګې یوانز د مادی وزیر خغلې اکنیله کیمو وتونه ده چې د ولسرګې بیا باور تر لاسه کړی او پاتې 15 وزیران د بارنۍ او چارو د پهنه او د ټولګټو ټولیزو چارو او د ترانسپورټ وزیر ونټواندل چې د ولسرګې د باور تر لاسه کړی او د نه باور د راي سره د کابینټ سره خپل منیو کړل دا په داسې حال کې دا چې تازه 13 شفاو ولسم شر د ولزګي د اداري اته پلاوي سره په قتل کې د غوښتي ولا چې ترغې چې دا بحث دغه واضح شي دغه د سيزه پروسه د وځنډوي چنن دغه بحث په ولزګي کې هم د جنجال نوخاته ولاړه او په حتی په لفظ شړ او وخت زین وکیلانو دا باور لري چې دغه پروسه د تیر په شان دوامومي او زین بیا داس خودنه دا چې واکه وزیر ډیر حساس او نازک دی او باید بلغه با چې وزیرت کې د ټوله کابینې با یا د کابینې لوی برخې 13 یو سال به اعتماد کول به اغیزمن ثابت نشي په دغه بحث کې ولسمشر یو اعلان یا مارکړې ولا او پیلامیه کده سویل شي ورچګوا کې هغه دلایل چې لمخې دغه وزیران 13 یو بیا سال به اعتماد شي ودی هغه ډیر معاجز ندي ک شړایت تو ګورو ک وضعیت تو ګورو او د بولجې سرنګوارې ته و ګورون دا مواجهه نه شي کډر اوバイル په دې برخه کې لا خاص یې ډنه وشو او لا کافی معلومات تر لاسه شي چې بوجي ول نه لګول شي زګ دا ډیر پرمختلوري وادونه کې معمول چې بوجي په ځینو شرایط کې فسامت وګنه لګول کېږي د دولسم شر د اعلامیه غبرخه ول چې د وزیرانو د استازاب برخه کې خبرګون کو دا لري وا او ورې اوس ولسيجرګه داسې بریخه چې په خپل <سؤال> تصمیم واړه دایې حکومت ورسټرګي ترمنځ اس کوم استحقاق او تقابل ما انس شوي دي د وزیران دغه لړۍ کې دوام ولري اېد حکومت باور به سمې چې وزیر ډېر اساس یو دا بس هم ثابت نشي یا هم د وکیلانو باور چې ګواکې دا د اصلاح د پاره یو ښه زمينه سازي کول شي او سم کسان به پر ځای راشي حکومت به سم کسان او وړ کسان پر خپل وخت بیا ولسیجرګې ته وروبېژن یا کنا او بل دا چې دې کې داسې وزیران هم شته چې د باور درې اخستو یو شمیر او عاقبم نزان سرته لوډله یو لا غوې څه خله یو چار وزیر و چې د جمعیت ګوندیم پاک اړعلامي ور کړل او ویل چې دوی بخل افریقا وخت او شرایط په کتو سره وکړي او دا یو سیاسي توتیا او ګڼل چې ګواکې خغلی ربانی د بهرنیو چار وزارت سره خله لري کړی شو سلام وخت نو خیر تاسو به سونه خبران ازم بیروی سنګزای تروا نیکومه درې محترم من مله په همدې مسله سره بحث وکړي د ولسی جرګې غړی خغلی محمد اکبر سنګزای حقوقي کارپوه خغلی عبدالشکور دادرس او د ولسی جرګې غړی خغلی ډاکټر میربخت خان منګل بخیر خله کړغلس سنګز سپتا سپاروان کمیټه کې میاسي بیا به د ولاسمه شریعه اعلان میام لیدري حکومت له ولسیری څخه وخت نادله د چنن پولیسر کې مثلا اوس جنجالي ام شواله آیا د سم احساس کړه چې حکومت د هڅه وکړي د سیاسي تعامل نه مخې دغه پروسی مخې دیونېسي معنا نه تاسو ته او د میس جنرالته د ادرس سپته وکیل صاحب منګالته او شمشاته لوزون لیدونکو او ريدونکو خپل احترام ته ونيکه هله وړاندې کوم اغورمس تر څو پر لیدونکې په د پوسی اغور میاو تشریعات ورکم تاسو به احترامه معلومه ده س کوم حق د قطعیه جوړیږي هر وزارت خپل همغه واحد بودجې یو وزارت زه کومه بودجه په څلور پندوس واحد بودجې باندې تقسیمو ساغه مستقله ریاستونه دي او بازنوري داليري هم هغه بودجې لري همن کې دغه قطعیه سره جوړیږي د قطعیه خپل مربوطه واحد بودیجې یعنی مربوطه وزارت ته جوړي روستلېغه خپل مسارف او کوم بودیجې سور کړې کوم تخصیص ورکړسي هاغه راپور دقیقکي روستلېغه وزارت ماليته لګي وزارت مالي په دې کې صلاح نلريست غیر پکره ول صرف کنټرولي اسا ایا دوه مر بودیجې مې در کړې او په واقع سره غومره مسارف د تومره کړې تومره در سرپاتي دي یو محاسبه ور سره کې نور کې ګوتي نه وي روستلېغه وزارت مالي د بودیجې انه دقیقره له وزیر صاحب مالیه په امضاء باندې دقیقیا زی ا ملی شوراوی ولسیج اغه تفتيش اداري تاس کنټرول تفتيش دا تفتيش کی دا کنټرول تفتيش په باندې کار کوي دا چېډنه کې حکومت کې مشکلات در هر کیسه د پروژې په جرییان کې د بودیجه د مصرف جرییان کې مالی کال کې تفتيش کنټرول خپل کار کوي زی دا وروته د بودیجه برېسې کې روسي لیګنس قطیا ورته راسته دوی یو تخنیکی ټیم دا سګوی هم دا بودی قطیا بر رسیدي روسي لیګنس کوم نو وقیسی هغه ځنګړیکی هوغه موکته راسپاره د ولسی جګړي یا ملي شورا ته ولسی جګړي اقتصادي کمیسون ته سپارې د غڅو کاله د غوظفا دموک د مالی بودیجه کمیسون ته پنځه کاله او د قطیا موږ بر رسید کوله خو په مقصد د دقتیا ولسی جریګ عملی بدوی کمیسون تر راسی موګه بمربوطه کمیسونونه مربوطه کمیسونونو وکیل سادهانو مم راو وغختل او خپل وزیر سادهان بم راو وغختل او واحد بودجوي ټول بم راو وغختل په نوبته سره دوی نو بمښتنه کولسه تاسې بودجوي ولنه د مصرف کړي یا د بودجام خلاف د قانون مصرف کړي خو ځکه کال متاسفه نه س دغه نسلا دا دموګ د داخلي دندو کې په قانون کې تغییر راغی هغه وظیفه د تفتیش کمیسون ته وسپاروله د تفتیش کمیسون له د نسې ګزارېش ورکش چې کوم مصرف کړ چې ازیا ته مصرف کړل اولله د گزارش ورک سهمون په په دیر لسو څلو نه یو کال کې دوهمره بودجه مصرف شوه ده نو پایسر په پا دې باندې وسول وزیران ماليونو واحد بودجيونو ملوتشا زیات مصرف کړي مصر دا ځکه مخکې بمګه د ولسیجری مالي بليک ک مالي بودجي کمیسون دا گزارش مرکس پلانکای وزیر دومره پلو دومره دومره دوم روسته غناو تاسو دا د پټولیزاتو دا د تفتیش کمیسون په دې باندې باسکه څومره بوجابات وټاکلسی س دوي 50% دا کمیسون خپل په نظر کې 1965 نه 50 نه کم مصرف کړي بعد تر نه پختنه اوسي او ټول ارطاسمیون استیزا اسی خو کله 50 نه عمياره 50 ټاکلیو خو کوم محصولی چې ګټ راغړې د موکل صاحبانو د دې صلاحات هم د خو په احساسات پیښلا وکړه اویاره پیسې د بودیجه په نظر کونه شاس لویاره پیسې کم صرف کړي باید استیزا سي همغه اوس سره هغه د تالار پیسې د په پا هغه په صورت باندې د ماتې دوه ورن ده او همغه اوس دموګ د رویساو کمیټې د پاجنداکې ونور او هغه دیوي هفتي اجنداایسته اته غبرز مو کمیسيون کار کوي او دله لپاره وخت نه سي هغه ورځو ټیم عمومي مجلسونول سده په 13 کمیټې رویساو کې پیسې را پیښول شنبېلو ورځ نه سو وزیر صاحب د خارجه وزیر صاحب د کارومر اجتماع او وزیر صاحب د فائدہمی دوی راوښتل دوی په اساس راوښتل سو کم ما بودی جې منه هغه ظریف پروتوکول شالغه کله شروع کړي مثال شلفی ساده نه شروع یا لاسپزاده نه شروع همدشي په مخ باندې به یې څه ځات پخرو مجلس عادي توګه باندې مخکلا راغړې وو دا مثال د اعتماد کړه سماده نن جنجال شو مسله ولې نن, نن د چنجالیس ولاس رئیس صاحب جمهور دیموګه اداري پلاوي او رئیس صاحب او سره د کبي سنول رئیسانو وګختل او د شپریسه ور سره پار کې ډیر باس کړیو هله ته هم وکيل صاحبانو هغه خپل استدلال سره کړیو همغه سره دوی په موافقه نو رسیدلې ځکه همغه رئیسانو او د ولسی جګي اداري حيات وبیا دا د موخ صلاحات نه دا موخ په د تصفیم سبب طالار کې بس به وکړو تصفیم به طالار و نيسي چېر تخپل پیسې راته نه بیا په وصول کې دی موګه دا د سبب 2 سل صد پیسې له کې روس له غنه دغه فیصله واخلو چې بیا موګه تصفیم نیسو او استاذ دی وکیل په توګه بیا تر دې مرو اخو مشخصه چې داس یو کمیسیون کې اساس سرکار مأم دې مسله سر ده یعنی ساسو تحلیل سره سا چې باید دغه شی ولسم شر وای چې تاسو باید شرایط پام پا کینی ولوي یا کافی معلومات مطالعه کړي وي دلته آسان نه د بوجې لګول هغه اعلامیه بتا ساتمنوسی او اوریدلی وي اوس پختنادات چې لاز سمع وخت په دغه صورت سره د وزیران راوغتل شي او سل د اعتماد دي دا د اساسي قانون مخینه ده د وکیل صاحبانو صلاحيت ده ستزایي کې استزامه مقل دلایل وو ما درپدلې س نه تا همدغه کمبودي جام مسرب پدېرو جوړي چې وزیر صاحبانو خلاف د قانون بودي جام مسرب کړي ده هغه اصول نه مطابق بودي جام مسرب کړي ده خپل اصول بودي جاس ده یا د قتیاس ده خپل دیو مالیک کاله پاره قانون ده درګ دلمه بر خلاف تاسو چې معاجدي ده دلیل معاجدي هیڅ کوم مشکل نه سره غلو په سیاسي لحاظ باندې دلته دی وکیل یا د رئیس د پارلمان صلاحيات دلت دلته د ولسی جرګه تصمیم مهمه ده ولسی جرګه پاکستان باندې تصمیم نه نن رئیس اقده شپه سرهی صاحب جمهور سره دې لې غوښارې ټول ورک عدالت کوشش دا او زمينه مسايده کې خو تاسې وېدل څه عطا په لفظي شخړو باندې په تالار کې وکیل صاحبون په احساسات باندې راغله نو همغه سره بیا هم وکیل صاحبانو تصمیم نیو خو بیا په د باندې ټینګار کوم سره وکیلان نل ربانی صاحب سره او نل نور سره خپلې خاصه سیاسي یا یاغه مشکل لري دسه نن دې موږ خلک بیکار ګرځي نن دې موږ ځوانان در په دارا ګرځي او نن دې موږ ځوانان د بهر بهر ته په مجبوریت سوي دې سغه په افغانستان کې کار نهسته یعنی د هغه څه دې موږ تم د خپل ماکلی یعنی پر ځای ګم بولې یعنی موږ فیصله پر ځای ده راغلو د مسلې تاسو د ولسی جيرګه تس민 تاسو نه نولې ده څه دوه وزیر صاحبان سا هوریت ادم قنعت را ورکړه یعنی استېزا یې کړل مګم وزیر صاحب د ماليه خلاص راوړنې درلوده درحاله کې چې بودیجه کم مصرف کړو خو خلاص راوړنې درلودله او د بروکسل کانفرنس کې خپل نور کانفرنس کې خوځلې دي یا هغه وایي د افغانستان زیات کړ یا د فساد مقابل کې بارزه وکړه د دولسي جرګه ګور وړاندن نه دي په دولسي جرګه کې نن قومي برخورد نه لسمای نن هم ملي برخورد شوی او سیاسي برخورد څنګه سیاسي ملي برخورد شوی ده نن په امغه تالار کې ک تاجک هم راغلی او پکېجو دا چې کم راغلیو په پکیج کې پښتونم راغلیو او ازبکم راغلیو پرونه په دې پکیج کې سموختره مرشف سیو اته ولسی جګي او څه د د د د موخده رئیسانو کمیټه او څه زیاتای په دې کړیو څه بعد وزیر د مالیه په چاشنبي پولیس کې راغلیو ځکه دغه بودجه او څه جګوه خو متاسفه انسه د دلو پاراسو دغه بعضی نزاکاتونه مراد کی نو وزیر مالیه نن راځته په هغه کې نیولایو په جندا کې نیولایو بیا هم وکيل صاحبانو یعنی پزور نو په جبر نو درحاله کې سمګه متقابل لريج جمهور سره یاله حکومت سره یاله دغه سره په اساس باندې بیا هم هغه وزیر تاسو هغه یو ډیر مهم وزیر د مالیه ده او هغه خاص ا دړې په ځای پر رئیس صاحب جمهور پرې ده بیا هم په دې کې د ډاکټر صاحب سره حکومت دوست انو یو وکیل صاحبانو د هر ولایت یې غوي راځور کړي مثال ټول وکیل صاحبانو د راځور کلس د مثال یې اعتماد د حکومت د توقع خلاف ولوسیر کړي پروسې ته هم دا سدوام ورکړي ګوره د صلاحيت ولوسی جریږي د قانون مخې ته د صلاحيت ورکړ سوي ده د خپل پروسېر تکملي د څو کې تحلیل موندل چې کار مم سم دي یعنی د خپل قانون مطابق ده هیڅ مشکل نشته خو یو تعداد مشاورین دي سې غوي شاید رئیس صاحب جمهور ته یو رقم په بل رقم باندې غوړسي کچیر ته ځکه سو... په دې ولسی جرګه کې ډېر حقوقدانان دي پولیسي جرګه کې موږ ډېر خلک اشخاص لرو نن ګور ډېر استدلال وس یو لاندې پکټنه کومره ولسم شر په اعلامیه نه غالي ول چې و وزیرانو په کار نه وخته شروع کدان باید پام کینی ولې وي شرایط نامونه مسایید ودام باید پام کینی ولې وي دغه مسایل په اعلامیه کې راغلي ول د 29 ماده ذکر کړي ول چې د غي پر اساس د استیزه د ډېر مواجهه نه ول زکه شرایط د بودیجې سرنګوار او اساس اتوي د معلومات یو څه کم وله زه ګورم ما مخکې پاول پاول کې د خبر درته کوله چې بودیجه قطي مو نه جوړي قطیا <تسجن> مربوطه واحد بودجی <متحد> وزارت جوړی وزارت مالیه ورکی مکتد وزیر صاحب مالی پینځه باندې د قطیا راغله بیا کنټرول تفتیش کنټرول کړي دا بیا هیغم تایید کړي دا راغله یعنی کچیرته د خطا له خپل حکومت نکېږي بیا موږ پدې کې څګرم یو وخت یې خپل موزرعت مالیه کنټرولي کې د خپلې مربوطه وزارت د وزارت خارجه بودیجه مثال خپل وزارت خارجه ریاست مالیه د جوړه کړي د مهم مالی معلوماتو ذکر د وزارت مالیه تر لګلې وزارت مالیه بیا هم په دې باندې تایید کړي د په باندې تفتیش کړي کنټرول کړي بیا هم نواقص یا مشخصه هغه پکې نیولې د روسه لګنه سټی مينانه رقم بیا او کنټرول تفتیش کنټرول تفتیش هم یو یو په داسره قلم باندې کنټرول کړي د روسه لګنه ولوسي جګړه تر لګلې ک چیرته د دې بودیجی اب قطعا کې مشکل وای نو هغه د حکومت کارو د ولسی جرګې نو ولې دوی له دغه مر پلټرونه ستر اولې په وخت کې دا ونې لسمې سره پرون وزیر صاحب د خاريجی رسما دوا ویه په حساب مصرف کړي آیا د خلیوی ویل کې هغه سند محتمل نه راپورم د خپل ورګور راپور د خپل اداري راکړي دا ګور را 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 دا اېت دپټي دو ځای نه ستې کې د سوال ځای نه د پاتې زکه دا گزارش په لمربطه وزارت ور کړی دا کنټرول تفتي شو د وزیر صاحب د مالی پیمځه باندې ولسی جرګه ترغلي سلام توصی د درسه یو بحث دی خواته دی لکه چې وکیل صاحبو کړه یعنی وکیلان دا وسوي چې پروسه شفافه ده کاره ده دقیقه ده او تحلیلم کو کې د اوزا سره مطابقت هم لري او حق هم دی او باید هم درغست شي وي بل ترسته د حکومت او یاد د زینو سالوی تماتشوي وزیران استدلال د چغوي 29 ماده دلايل لوري وي چې دلايل ډير مواجهه ندي يا شραιت مسايد نه وي وزیران په کارنه وخت په پيلوکړ يا اوزادې تمايد نه د شپاو د کميلي لوي برخنه په ځينوي کسان راوړو لکه جمعيات ګوند هم د سياسي چالان خبره کړې ده په تازه اعلاميه کې ساسو نظر سدي سا د دواډ خوود نظرونو پاکه بسم الله الرحمن الرحيم ستانک زاي صاحب ستا تاسو ته درنو ميل منوتہ ستانک زاي صاحب ستا منګل شپته و د افغانستان ټول خلکو ته چې ستاسو تلویزیون ویني احترام وراندې کو پدې کې شاکنسته چې افغانستان په خاص شرایطو کې دی استانګزې صاحب کې خاص شرایط نه بولي نو دوی ولې د خپل مدینه دواره وکسبان چې ناس دي زیات موده په دې ماموريات کې پاتې یو اړیني دلیل را دی چې حکومت د دلیل وای او دویوم یقینا باورمند ور باندې چې په یوهاد کې د ټول ټاکنو د पारा اړवती شرایط نه دی احمد معنا د شرایط روشتي هم تیم منی زم من هم دوی هم منی حکومت یې همني چې واکان شرایط دي سره تر رسیدلې دي چې د هیوات په ډیرو برخه کې د پروژو تعقق مشکلات سي او حتانه ممکن سی و دي خیر دا د وکیل صاحبانو سرو ومنو چی دوی واکونلري د خپل طرز عمل پر اساس د اساسي قانون د توجيه او تسريح پر اساس اما ډير لاندو وخت مخه دوی هغه کسان و چی دغه وزیران راوستل او درې دي تو ما درایه ورته Uh -huh. زا وی لاند ارس وکم سره د دې چې د اساسي قانون شرایط د دوی سره نه وو دوی تشریفلری نورم اوری چې او د د دولت مشر د خام چې دوی تا کرسی وو د وزیرانو په وجود کې هغه شرایط په خصوص مسلکی بودان سره د دې چې پر لري کی موینان مسلکی دي چاغنی د کډری سیسټم په محدودیت فعال دي تغییر او تبادله به له قانون نه امکان نه لري ولی وزيران د څو کال ورستې امکان لري چې تغییر وکړي خو په هر صورت دغه وزیر صاحبان وچی د دوی د خوا درا د اعتماد رایه واخیسته غواکې دوی ور کسانو او راخلل او دا هم حکومت پر ځای خبره کوي چې بعضی پر وخت او زمان نه چې ورستراغلن شرایته هم پرشتیا هم د بودیجې د مصرف د پاره هغه څه عادی شرایط یو مشکل ستسانګه زیات چې دا نو په نورو وادو کې سخت په نظر کېنول کی کیږي ورزموږ په یواد کې تکني نه کوه دا په نظر کې نه نيسي حکومت خوبینه نيسي هغه دا دی چې د ټول قوانین کده شرایط سره سم نه و د تدبیق یې هم بیا ډیره ضعیفه ده او باید هم ضعیفه وي زکه ظریفویچی د قانون یو اصل دادې چی باید د تطبیق زمينه ورته مسايه دي نو په افغانستان کې د عادي حالت نه دي چې موږ عادي قوانینو د تطبیق نتیجه و وغوړو په سرت راغلو ودی ته چی دا دوه دو دلیل دي وکلا وکلا مېو دلیل وي وي چې دا څنګه کې چې موږ په دې توجیه او شرایط سم نه دلته موږ پیسې راغله نړی باور وکړ وضعیت اساس دی او چانسونه وروسی دي خلک د بیروتګری د لاسزي او موږ بیا هم د وزیر چانتو شرایط نه سم مور عینیتونه د ذهنګرینه نس قربانه ولای دا اصل دی عینیت اصل دی ا چې هغه چیسته سته ا چوینو يونيو ا کلمسویا لمسویا لمس لمس نو کدلम्स او د لیدونه پرته څوايو هغه د زین جوړونه ده پدې کې هیڅ شک نشته چې پر روزګان کې بوي پر روزنه ته وکی شي پدې کې هیڅ شک نشته چې داګه په نور ولایته ستونزه ست دا اينه واقعیت او پدې بعد پوسې کې درای ایتومات راي وزیر وانخستل هیڅ پروا نه لري هو وانخستل شرایط سر آماده نو آماده چي دا ادم ایتومات راي ور کول کیږي دا هر سړي شخصیت د سړي سره مخامخ دی د مشکلاتو سره نو بعد وکیل صاحبان سخت په دې مورید کې دقت و اوسې دقت کړی کنه دا شفق بیلګه ترلاسه کړی وکیل صاحبان هم د قوانینو تابع دي صریحا د نوويو ماده په دې مورید کې شي وایي استېزاس و هغه شلفي ساده شي و یې سوي دي برابر سو او داغه وزیر یا وزيران د استهزاء ور وکيته اما دا راي اخلي کنه اخلي يا يا واه اخستلي ايوان اخستل د اعتماد راي دا, دا سيرل پکار ولي ولي يوازي دا اصل نه دي چې مش پر ارقام ټکي وکوا ارقام ټکي لري پر شراطو د هر معلوم د پاره بعد اله تون وګورو دا اخري مقام دی چې د یو د یو وزیر اصلن دا ټول کړه وړه حالته محاکمې دی د وزیر د شخصیت موضوع ده نو واقع دا د تفتیش مسله نه ده دا د معالينه وتلې ده اخري کسان چې دلته دا تصميم نشي څوک دی ولسی جرګه نو ولسی جرګه بعد دی په دونو ماده کې ډیر شیان راغلي وي چې اتو... دا چېړنه بایت کړ چې دا ایټومات او ایټو غی آدم ایټومات دا د وزیر استدلال او دلاین مشېړو راځي چې پردغه باندې چېړنه وکو باس وکو زه په دې اقدام چپنیم سات کې چېړنه نکړي او ترغه ځای چې ما مطبات وکتل او څل ساپان په خپل منځ کې هڅه مشوره وکړه معنا دا چې وکيل و باس یا وکیل بناستوی لمړی راز چې د ټولو استدلال پر مخ چیست دا ما هغه هم چې دشتیا شرایط خرابتي پرشتیا د خپل پنې مې کې راغلې دی ارزله دوی دوی تر وضاحت د مخ ممکن خلاصېد نه کړو یو بل <سؤال> ګویر وزیر د مالیه <سؤال> بودیجې کماله <سؤال> وې خلور کړي نه سامې ډېر دا نو د مریض نه پرته د نسخې ور کول کمريزونه ویناو او نسخہ ورکم mm -hmm. نو معلوم نه چې علاج به کیږي کنه کیږي راځي چې څمانه ولی وای وزیر استهزاء وک نو غیر اخو وزیر ت بیان زورات نس کړوړې وخت ورغلې دي باید راوی نه غواړي تسمین پرونی سي مو قانون وای راوی غواړه استهزاء وک په ستنځینی وک سوال او جواب وک د دلال او اور اسناد او اور بیان چړنه پر وک کلکلي چې رانه پر وکه لاله او اتفاق پر دې سو چې باید پر راي ورکول او ادمي راي ورکول س وک مو را دغه واخلو صندوق کې یوسو یا لاسپورت کو پر طرز عمل چوي دی دا ورسته مساله ده چې رازي ما چې پرون کتلي دي ما چې پرون ولې ده حضوریم و نمی قاطی دلایل ول اس واورې دل دوی بعد قاطی دلایل وی ول سی چرګه دوی باید دروشان دا دلایل وکیل ته تا و وزیر ته نه وایي دا د افغانستان ملت ته وایي دا ماوطاته وایي موږ باید د هغه فزات دغه استنباط وکوي وکیل صاحبانو د سړی چې محاکمه کوي دا دغه د شخصیت محاکمه ده په دې معنا چې د نور کار په دغه پوست کې نه سی کولای نو دابا موږ واورو د وزیر لا واورو د وکیل صاحبانو لا واورو بل اخره نتیجه واورو چې ملت هم د یو لوی محکمه پر اساس کورمو ادم د ادریس صاحب منګل صاحب څومره دقت کړي که مثلا کدا کدارات کړي چې سیاسي چلند نشو لکه چې وکیل صاحب مشره وکړي سیاسي په اساسا نه متره د واسي ملي ساته باندې پر حقتون ولاړ یو برخور شوه دی نوبیا د درسه په خبرو پر <applause> اساس سمه مد دقت کړي دي سمه مسېډنه کړي دي سمه مداوی د لایل سیډل دی حال دا چې دریو خاصنن حضور نظر له <سؤال> غا دریو چپرون مولا پغی باندې وايي کافی سیډنه مونش ولا <سؤال> یعنی ا وډیسیجر کې له دقت څخه کار اخیستې په غیزه او سل <سؤال> بیتمات کی ان بسم الله الرحمن <سؤال> الرحیم <سؤال> او سلامونه کوي چې اله تاسو ته جناب استاد محترم د درسه په سنګزای سیب ټوله لیدونکو ته وړاندې کوم وکيل موګ ان دا باسون اچيږي په مدیا کې نو د شورا دي ټول مسایلونه خلق نوي خبر او چې د درو صاحب کوم مسایلو ته اشاره وکوله هغه هم لایره وښته چې پرونه نن مطرح شوه او دای حق دای دا حق دا زکه چې بيدوي اما د مسلات تقریبا څکم دره میشته چې مخترونه ده دا مسله دې بوتجه او د کاتي او د وزیرانو د نور کاری غفلت او نور خلنو په ارتباط <applause> بل اخره شورا ته دا مسله راغله چې مخسر دا غا دا غا دا ټول کمیسنونه چې اتلستي ټول بحثونه وکول چې په دې کې ما په مربوط چکم وزیرانو د اوس زمو مسلاتو مخابرات کمیسون کيم یو لویا شروالي د کابل او شفا غزرتون په مربوطتري او هر ووز اغه کمیسیون پر خپل کغه وزران مربوطه دی کمیسیون پر بلخره ول سی جرګی ته دا مسله راغله ول سی جرګه په کاتي اکثریت پیسلام وکولل چې د کاتي د بودیجه او د تیر خلونو او د وسني پنجره نوی خال دا بيد خپل وزران سره وڅېړي او خاني کونده د لایل بيد راتول کی بل اخر هر کمیسون چې خپل وظیفه واخیسته مالیه وزیر خپل مسئول کا سلطنت ناش mm -hmm. دي تپټیج دی مرکزی کمیټه مسئولین التا ناش دي د ماسوساتو چلتا ایو ساید د ای پی نو راغدي مسوساتي الته دي دوه حقوقي مشاورين موګر وخت دي د قوانينو دي د تطبیق دي لپاره هغه راغواړو دي پنتنون استادان مې هر وخت دي کمیسنونو ترغښتي دي چې مدیا کې هم دي بحثونه کوي هغه خلک دا هر وخت کله چې قوانين تصويب وو موګ دي پنتنون استادان راغواړو موګ مو مربوطه وزیر راغواړو موګ په خپل نه خپل مشاورين لرو هغه راغواړو دا څلور چې مو په تاسرګ ټو مسایل مختبيه ټول دی حکومت په چاوکاټ کې د خپل یو مثال دی دا ورې شو لا چې چې ولسته وایي هغه د اعلی افغاني شي وسه قدرت را سم د وکیل کاپکو ټو یو خوښ کوم چې د مسله لګه وزخوم کله کوه زیات راکړي مهرباني کله چې کومې سنونو تام مو مربوطه وزیران رغ وخت بستا 200 200 میاشتې کې یکه یو وزیر محتذر شوی دی جواب تا نه راتله دا وزیر خارجه تقریبا چدا وزیر شوي د یو ځل کمیسون ترغله دی په تاریخ کې نه دی رغله شکایتونه وشوه بیا څو ځله دي د صلاح الدين رباني پیر ته باتي اعتراضات پورته شوه چې دا وزارت کې د دروغ را چي د خارج تطلل دی راپور بیرول کې چې خارج تطلل دی راپور بیرول کې چې پلانځي تطلل دی چې کله مې بیا استفساراته کاشکړه په ملاتکی وزارتونه را ور세대 غته شورا ته ورته خو یو څه خو خارج کړم دا سم ده موږ ډیر غټ مشکلات لرو شورا سره چې کرځي سپ کوم نجایزه کړی دی او ووس کوم چې شورا کوم ان تفخیید دی دولت سره هیڅ اورګان نه کوي خو افسوس چې په ټولو جلساتو په کومې سنونو کې ټول خلک ازر وای د وضعیت لیدلای وای بلخره داس وزیر وزیرサイبان شته په کمیسنونو کې چې موږ راوغوخته چې fiziki حضور دي غشتہ پیسې او بل اخرہ پروژمه داده وزیر د تا مدن نه دی د ظرفیت نه لري چې دا بودجه مصرف کی 100 ملیون ډالر چې ما لیسره وړای وای 100 ملیون ډالر دی په جاپانو چې مستره شوی بیکفایته دي وزران له خوا چې په ځکه کې حضورې <applause> لرل تا درکاتي مسایل تایش وه اما دوی د توان نه لره د مکانیزم نه لره چده مساله یانغه ناملي او نور شرایط خو یو خطا پکې غوامه مثلا د دې شت پطبق پطبق هغه ولایتونو تر خیمه چې اماده دي روزنه تنظیم ما راځمه زدرته وي ما خصوص په ټول افغانستان کې د پخمن شهر نو ورسته دوه ولایت چې امنده او وزیرې پیدا ماره دی په د خو سره په هغه کې ابتداء کوي زرات څه دا خبر په 15 لګ د کی کومه په هغه کې وزرانو مجلس کې رئیس جمهور ته نښ په نغه ورته وي او وزرا کابینټ ولا نه ستو دا څه نه دا دی رئیس جمهور نبا یوه مننه ځکوم چې تل شورا سره مصالحت کړه د شورای غخت د امه شورا باور وکوي چې یو خبر نه دا درخ کړی دی کابینه پوران دي چې دا وزیر داسه دا دی دا د وزیر داسه دی دا د وزیر داسه دی دا دا کوم تصميم چې شوران ولای دی دا په حق نه ولای دی هر استیزاده سلبی اعتماد مینه نه لري موږ ټوله کابینا استیزه کولای شو اما ټوله س... کابینا بیرته پریکای شو استیزکه کني کو ننده د لیل چې ووای خوب پرون چې د دلیل صحیح دی چې نه خبره تر چنه نشي دي کی کافي خبره تر شوی وي د دې ټوله مجموعه راوتلی وا په کڅ لورس ولونو تا سلام روز اولو دی پارای مې په پا کاتو دا مکتوب یاڅی غوړ مرتباو زراتونو ته تا چې تاسو نه په دې برخه کې فکټنه کیږي د دې په برخه کې تاسو ځواب وایي بل اخره انې دا چانس موږ دوی ته ورکووم کمن مکتوب زی او بل اخره بیا غوړي لپاره نفر کاخ کو تنظیمو دي تر داخلي طرزالعمل مخه دا غو نفرږي غا فکټنه کړئ بیرته کله چې وزیر صېبان خبر وکوي او ځواب وایي بیا دریم مخاليف په درې تر ابدات <applause> دغه سوال جواب کوي چې پرون دغه 1.5 شو خټول د نظر و چې مختدي کنا نه تور نه دي مخالفي درلودنه هغه مخالفي درلوده دوه مته په یو یو په ټنالر یو ادم نه س بیا هم تاسو سره ګرځي او بل نه دا ما لري بیا هم تاسو نه دوام لري یهم خراب راسه هغه من غل حکومت مسالوانیم کالګرانا واچوي تیر شپه حکومت لوکیانو څو وختي ولا ولید تاسو د قنعت وړونه ګرځې د ولاس مشره وختنه او بیانیا رازم دغه خبرته کلاچ تپتیش مرکزی د تاسو سوال ته رازم کلاچ تپتیش مرکزی په خپل حالت وینه ور کول او اعلان وکوه چې دا گزارشه موږ راټول کړی دی دا د خپلې مربوطه وزارت تایید ده زکه وزیر دی وزارت خارجه خپل تې دي ورکلې د چا ماده مره بده جام مسره کړې ده یي غي په استناد اگر راټول شو بیا موږ کوم وزیر صاحب راغښتي دي د تپتشه مرکزی مليه وزیر مسولین ور سره ناستي مربوطه کمیسون کړې ده او بیا ټول وکیل صاحب چې وزیر صاحب راغښتي دي مسولین ور سره غښتي دي مخ مخ مسره کینولې دي یو په یو تور را چي بل په بل تور را چي بل اخره مسلا ان <تصفح> شورا درکوي چې څوک پړه دی بده ک بل اخره کله چې موږ تصمیم ونیو بار بار رئیس جمهور ته موږ غیل وو چې پلاناید نه دیسم پلاناید نه دیسم دا خه دابېس لکغو راغلا د در صاحب یو مسلته شرو کوله چې دغه تدوی راي ور کړې وو موخته وای شو وزیر صاحبانو رئیسان مرفی شو موږ له ونه فرکم نیاب کړه بلاخره رئیس جمهور ال تا کانفرنسونه راغله ال تا ملی منافی راغله او مون اخوایش وکوه چې هر څومره خرابوزیرانی په دغه کې موږ سره همکاري وکوي نن بیا و... ما غوښت کې درنه نن بیا ما غوښت ما راځم د خبرته مو دومره نهتاب کړلای بلاخره د دوی په غوښتنه چې موږ ملی منافی او تا کتلوی پیسې دی لاس ورنکودا مرتبطیت کلا بلاخره بیا هم دغه هر غوښتنه و د ډاکټر عبد الله ودو چی بروکسل راو ګرځو مطلب خپل مختصيمن نو څو چې موږ نه کاو نه مانځي سو دوی خپل تصفیمو کلاچ بیا شورا تصفیمونی یي شورا دي تصفیم نتر مخ تبتیه مرکزی اعلان وکوه کا چیرته د درې او یا فیصد د مصرف واي صلاح الدین ربانی ول د اصلامل نه خو هي چې تبتیه مرکزی نه حکداي خو اصلامل به خلایو او کلاچ بیا دای وای چې درې او یوه فیصد د خضر غلهبو کمیسونته ول نره تلزلې روغخه د کمیسونته نه راځي استدلال نه کوي خبره نه کوي خو معلومات چې موږ پیغي استعمال باید وکو بل خبره رئیس جمهور وین پر د کی یي او اعلان کوي چې د ولسی جرګې پریکړه ته موږ احترام لرو په قانون مطابق ده او بلدی نه دولسمتر نه اعلان مې مری دلته andet هغه غت رازم بدبختي داغه دا چې موږ دیسره وغيږې دوه خبراتره موږ سره وکولې او بل خیره ان د کوم موږ دغه تحفظایي چڅوک ته باندې فشار راوړي هم دا پختنه ده ان ولتان باندې فشار راوړي دا هغه ورګاند چې ترنور راځي پوری ته سپورت کړي او ته د یک یو سړی شخص دی پره او ټول <coughs> شورا دی لاسه کې ان ډېر مورې بیا هم تاسو راکړل دا د کلدی موټول دغه ته یان سره نه کافی شوه د اخیښه او ډېر مانا کور ودان سنګزای صاحب یو بحث شرب وشوروده د اساسي پختنند مخصوصی کې چې ولسم شړ تر کوم فشار لاندې لازمون gehadې چې جامدغه ولسم شړ وکیلانو سره په مجلس کې یت راغده مخې دغه څه ویلو تر بروکسر روسي دغه څه ویل چې وکیلانو حق لري هر څه چې بودجه سمونه او مصرف کړي تاسو سیزا کې تاسو با باورایته وختونه موږ احترام لرو ان واقعاً مسیل بل خطروان و ول د بهرنۍ چارو وزیر په ګاډون د پنځو وزیر د درې وزیرانو د سربې سرات کې دو سر د حکومت نظر ما وړي فکر کوي چې حکومت تر کوم فشار لاندې ولسم شړ تر کوم فشار لاندې ده زه غواړم چې د درسه خبر کې مسالم تواجهو رست عليغه نه بیا په <applause> اصلي موضوع باندې راشو ګورئ دغه اوس موږ قتیا د څلور نی کالس تقریبا یعنی پنځنه کالوم د دا د اخري روبه د خلاصي دوه د مالی کال د قتیا د څلور نی کال را تر اوسه په د قتیا مکتسبینو په د شپږ نی کال په بده جواب موږ بس نس کولای دا قانون مخینه ده خبره دا. اوس موضوع شید مګه د هره اوراسيه وزارت ماليه په خبر سايټ کې پورته کړي او په هر مياس کې موخه مربوطه کوم سونتوم را لګي په دې کې هیڅ تغ ناراضي او دا چېړنه موخه دنه د سموخه خدای په کال پخره کې راو لګي د په هر روپ کې په هر مياس کې وزارت ماليه موخه د خپل گزارش را لګي د بوديجي مصرف را تر لګي دا اوس د پنځنیو کال زړه تر دغنن ناراضي پوري ټول افغانستان کې د افغانستان ټول نشي شبي وځه شپږ د فیصدو تر دا پرونو ناراضي پوري مصرف شېده تاسو اوسمه وزارت د ساید کې وګوري په عموماً کې ټول انکشافي بودیجه سپک درسره ساده د شپنز نه وی کال ده د قطي هیڅ پک نه وی کال کې کال دغه وخت بیا راځي موږ یعنی دشه نه دغه نن هم په باندي بس کړی پرنده وزیر خبر او موږ غاګنیول او موږ بیا روس لريغه نه پدکړي موږ په دې باندې یو کال کار کوي ده یا وکاله بده <متحدث> باندې تقریبا دوه کل رځ کې سولونه وکال د هره ورځي گزارش خبري کې او هغه کې وزارت مالی په سایت <متحدث> کې بیروس لیغنه موخته د میاشتنې <متحدث> امرالې کې 15 ورځي امرالې کې وزارت مالی روبوار امرالې کې 100 مصرپ شوی زووس در تمام د پرون راضی پورې د موږ پومن کې ټوله بودجه شپږ د فیصدو مصرپ شوی ده مګم دغه وزیران ستغه وسې دوی به حمله شل فیصد نه ده وس فائدې وزارت د 15 فیصد پروژې د 15 نیوکال کې نه ده مصرف کړ سکهله خو کال سره پر راغليو کال کې هم څه مشکل نه و روس کال زميني ته مساله و هم د شي وزارت خارجي کې د 852 بودیجه نه د مصرف کړي مثال د تر ټولو کارومر اجتماعي کې د 832 بودیجه نه د مصرف せ د پنځه نیو کال مو خو څېړنه د پنځه نیو کال بودیجه نکوم خو څېړنه د قطعی خو څلور نیو کال دا یو کال غا په کې تیر سو په هر میاشت کې موږ ته غوښتنې راغلي پنځه نیو کال هم دا غا ختمه ده دا بل میاشت کې ځتي پنځه نیو کال مالیکاله هم ختميږي نو خبره ده د دې موږ ته تصمیم کورانه تصمیم نو لکه څنګه چې مخکې ما په د باندې ټینګار وکړ خپل مربوطه وزارت د وزارت مالیه سره خپل حساب تصفیه کړی دا قطعیه همانا د د دولسمشر ولناراسته د خپل سره د دولسمشر خپل وګتنه دا موګه کوم وخت لرخصتونه پرته د دولي رخصتونه راوګرځي د رئیسه بجامور ویلې نن شرم ځای دی یعنی ویلې نه د موږ وزیرانو شل په ساده بجنه مصرف کړي مولاټه وکیلانو غیب کیږي وای د شرم ځای ده وای خپله شرم ځای ده وزیر صاحبون شل په ساده بودیجان نسې مطلب وایي بالکل او بروکسل نسپره راوږو موږ به د باندې تصمیم نیسو وخت یې له در مخ کې ملي شورا تصمیم نوي او بعد د ملي شورا مولاټاړو کې خو ځې به هم په دې تایید کوو چې د базе د базе اشخاص تر تاثیر لاندې راځي باز یو کړه فشار په باندې راوستلیدا کنه اول ورځموږه رئیس صاحب جمهور د شپې غوختیو وکیل صاحبانت یې داسې ویلسه مسأله د نړیوال افغانستان کې پټول جهان کې داسې معلومات د شي ورکړ خو پهږي کوم حرکت د سیاسي طرفداري افغانای تصمیم مستسمت رئیس جمهور فرق کړی دا خو موږ پېدنو سه حالت د وزیرانو یا د چاپ فشارو نه پر غړي رئیس صاحب جمهور ته تر څو پورې رئیس جمهور لخپل خبره نه واوري کنه رئیس جمهور ډیر قاطع خپل تصمیم نیولی وایو تر فکر کوي چې دا د فشار لویه او دغه سیاسي او اوس هم د دې فشار اوس یو نفر موکتف ورسېږي کې مهم نه ده مکتل افغانستان کې ټول افغانان محمدي مکتل ټول ولسمه مده ټول ملت مده باید تصميم د خلکو په خوښه باندې 19 نه دي 200 اشخاص په خاطر باندې خو کې مطلب دی هغه لپاره ټول پښتین پور وانه نو اوس موږ دا وایو چې په افغانستان کې قتل رجال نه ده سو نو رستا دا صاحب ته نه دا سې تان کې تان کې ځوانان دا سې ځوانان چې موږ برا ماستری لري راځي چې څنګه یو تا ور کې ستر څو پورې پښتانه کې مخکي خو سې د موږونو دوه کاله مخکي د انتخاباتو موضوع د دوه رهبرانو ترمن مشکل له او ډاکټر صاحب خو بیا په وښکیم ډاکټر صاحب شربغني د خپل ټیم یا د خپل کمپاینرانو څوکونه ټاکل سموږه یا غا ټاکلې خو هر څوک خپل نظر ښار وسو لغې ټاکل خو بیا هم تر فشار لاندې وسو موږ د ترمنډي کې ځمات بيستلې اوسه قسم په مسئله نړیوالت پورسل کې وادي ورکړلې سموږه فاصا تورکاو او موږ کار کو داک او اوس به حیران چانس رئیساب جمهور او ډاکټر صاحب دولت احمداده داس دوه لچاس را موجي سياده ولوسي جيرګه پولیسي جيرګه کې نه تنها س د جماعت د د جماعت اسلامي کسان اکثریت یعنی درته هم ډیر زیات وکيل صاحب ديغه پورې تړلي خلک قالته یو یو منفي راي بار کړل د نور او تاغمو مستقيل استادې مالته د غراه تنا مخالفینو نه د ور کړې س د سر څوک مخالفو دا ومن کې فقط لن پښتنه کوم یا ولاسم شروېدي ولا يا غيلام يا کدا سره غري ولا چی يواز بدلونه بچاره ونه کې کلا وزیران نه مې مثلا کې شرایط د غثي شاید بلکسم د غثي کارونه شکړي یا مثلا بلسمه مطمئنه یاسي چې زایب زرډک شبي به سرپرستان او غفرهنګ دوام ونه کړی ګور یو څبل هم معلومات کومګه په داسپاره سم دوره کې دوا کار نه وکړل سغه د ملت په خاطر بده او هغه لاسترون دروله یو مالیکال را مخته کې څه دا ډیر مهم مختص مالیک کاله نه مختک بل په سنامد بودیجه کې تاسو وګورئ مختنه وزیران نه دی کړی خو د وزیرانو صلاح اساسي قانون موخترکې سيستیزای کو مګم موږ ویلې دي سپود بودیجه د نامسرپ کې هغه ادارې لکه مستقله ریاستونه واحد بودیجه یا په مربوطه وزارت کې د هغه وزارت تدارکات رئیس د مالي رئیس او پڅان کې فلانو پاليسي رئیس څوک یا مویند مالي څوک په وزارت کې په د بودیجه کې د مسله ده بولې کې رولري هغه هم باید وظیفې څخلې او هغه تعریفي سيستم ولته تعریفي او داس وظیفه د جمهور د مخ وزیرانو ته لری کړل او د جمهور څخه هم خوایش داده څه ترڅو پورې هغه رئیسان سمګه په وسلامت بو دی چې ورته ذکر کړی دي ساغه د کلو کلو وزارتونو کې دي او مشکل هغه خلکو جوړ کړي ده او بې کفاته دي بې نسې کولې سپورې جام سره وزیرم له مشکل سره مخامخ کی بیا د هغه ایل نو پکتنو شي نسله وزپین لري کې بیا سره ولې تمره کې اترې مناطقات تور ودان سلام ست د درسه ساس دی وی اندخني جواب دا په میاشه میاشو د خپل کمیسونو په ساته سړل شوې دی دوی سړنه کړې دا سرو نویم کال باهسته نو تابان چې دوی به کافی سړنه کړی نتیجې دا غښوال دا نتیجې دا نا غټوله پروسه دا ساس دی وی اندخني جواب دی او بل دا چې دوی وي چې دا یو خې اقدام د ترسو فرصت ورکونې کسانو ته ا ستا نه زې صاحب بلومړی خود منګل صاحب نه ډېر مننه چې دا وویل چې موجوده دغه حکومت په تایید کړي د خاصو شرایطو د تاثیرلاندې راغلو او د ولسمشر تقاضا دا یو برخې د سوال ځکه هر څو دوهم راغلو ودی چې وکیل صاحبانو په خاډیر زحمت یې ستلې دي پر وخت او زمان یې سيړنی کړي شخ خبره ده اما اصلي قانون ملي وسیقه بیا بل شي وي اغه وای کله چې د استهزاء شریعت برابر سو د استهزاء معنا دا چې وزیر خپل دلایل وای سوې دلایل فیل بده مجلس دی چیرې وای مجلس دی یعني دا معادات د نويو ما د ولې د کل ولې جرګې د فارړه ټول ولې سو جرګه ورته ناسته دی یو کليچ د لایل و بیر بیاول سیجرګه هغه بر رسیدې د د لایل ستانګه زې صاحب لوخات خونه یتللی بیاول سیجرګه څکې د وزیر د لایل او اسناد بر رسیدې فاس له برسینه روشانه مؤج سرې مخامخ د لایل ودانډ کی چې وروره د د لایل او اسناد چې موږ بار فکر نو د دغه دلایل په نتیجې کې موږ دا تصميم نیسو صندوق شته متوجهانه کښې شو هغه د ټول آزاد څخه اکثریت رد ورک نو هیڅ د سوال ځای نه پیدا کی. ما رات نکړه چې دوی په وخت څومره زحمت استلی ز صرف د دا دغه جلسی رویداد ارسکوم چې د افغانېستان د یو وغړي په ایس د دوی په کمیسیونو کې نه و امناست. مہم. <متصف> یا کېنه نه و امناست او تب هم نه و امناست. مہم. <متصف> اما ګورې چې دا د <متصف> دوی دا هم ماده تدقیق سوي کا نه د تدقیق سوي زما نتیجه دا ده چې د دوی ټول دلال ترغزه چې استانغزي صاحب هم پیژنمو او, او منګل صاحب خو مو محترم سره د دوی خبرې قطعا هوورګز نره دا دوم دا قانون ټول سی ودی اما رویداد د جلسې دا و شو ولې زپروسه دا و شو ولې چې دا پروسه نیمګړی او د قانون پر محتوا میاستر انغله یو بل خبره دا جمعیت د ګوند خبرګون هیڅ نو ځکه ولسی جرګه خپنو واکونه دا واکون د احمد او محمود په خبرګون نکي ولاس مشر هم باید دا ومنی چې ولسی جرګه د اساسي قانون پر اساس واکونه لري چې دا واکونه څه شې دي د نور تر هیته او صلاحیتنا ولر دي د خپل قانوني کار کوي دا چې څوک څاکسره مرشي زما خبري دا چې دا د اکسل عمل پوری اړه نه لري فقط د اساسي واكت. قانون د ملي واسقې پر منوال ما دا یو سیاسي تحلیلم کوکای سومره مناسب ګام غړې دا یو استسناي ګام ده چې تاسو ورولې سیرګه پورته کوئ او داسې پرله پسې وزیران راغواړي او سالبه اعتماد کوي یعنی پرته لغه قانوني او حقوقي بحثه خو سیاسي بحث سومره به دا غېزمن صاحب څه سومره د حکومت د پاره خدې د ولزه پاره سومره خدې 11 یو بس ش پغه شرایط او ساته کې قرار نه لرم چې کاش چې می ټول کړوړه د ولسی جرګې څېړلې وای نو بیا می سواید چې ايني خبرو وکم کله چې ټول کلوړې ما ته ندی را معلوم د نېری ورته ګورم قزاوات په می دی سالم نه یي زپ دې شرایط کی فقط ارز دای چی د یو کادر چې تا راپورته کړي ما ندی راپورته کړي هغه کادر چې پورون راغل د تحصیل موضوع ته هغه وخت تبليغ داسي وچی ډاکټرام دغ لري ولې موافق نه په قانوني اساسي کې نه دی ویلي صرف علي تحصیل من تعبر مسلک او تجربې باندې اعتقاد لري جهان ولر دی علم د تجربې مسول دی د څه چې مسول دی دا نو څوک ولای کدا سي وای چې مر صرف پر دکتورن او نظریات او اعتقا کولای نو تجربه مو پریښو ولا مقنن په اساسي قانون کې ویلي چې یا تنها تاثیر نه دی په اډغه کې دوه نور شرایط حمله لري خوله بده مرغه لکه چې منګر صاحب مهرباني وکړل په لومړي ګام کې دا په نظر کې ونیولسول خو اوس ماته قضا دادې چې اته غیابي پریکړه چې حالت په اساسي قانون کې وایي استهزاء نوټه سوال او جواب نوټه توضيح ورشتل نوټه غیابي پریکړه نو بیا په اساسي oh, قانون دیزاين دی منګال صاحب دوه يم ماده خپل سم د تاسب سړنه کړی ول کلم بس د سیزا کې کوي دا به پرانی سلو کې پدې معنی چې دوه يم ماده باید بالکل عملی شي او غو پروسه د سیزا د اغه عملی شي تاسو نو وځي په هغه موجوده کسانو حاضر کسانو کې دا کارونه کې ان کافی سيډنونو نشو بل کېات په غیابت کې مو عادت پریکړه وکړه یو مسله په 160000 واړو بل واسم بیا اساس پیغام ده چې اوس د دې پروسی دوام پکې سمې خوشبينه نه سي ده حکومت له مداخلو یا مداخلو له حسو خبره نه لري مهرباني مننه کوم د دراسه په کومه مسلته اشاره وکول دونه یم مدیدا مستکریبا دا څلوختم ځله کې 500 څلوختم ځله چې مو طرز عمل ته تغییر ورکړای د څنګه مو غلطه وصول لرو چې هر ماده تغیر او په 260 یې ته تغییر ورکو مو په حتا سپروسلار لا چې وزیر مبه چکل استزاکه په بل اخيره به ال طبيع علنی رائے گیری پکې ده چې تاسو کناه ترلاسه او کنه بل اخيره په صندوق ته کړل شه دلته د غدولو مسالو دی داخلي دندکه تا کرم استکه چه هیڅ موږ یو وخت نه مو په کې دوه چې الاني راځي د اساسي قانون سري راي اکو دليده موږ نه مو په کې دوه چې هر څه دوستي وغه افغانستان د شرایط غدي چې الاني راي کې دي یو څه موافقه شي بلخره دوه موارده چکنات ادم کنه دوړلم ورې دمرګټ خلا صندوقته دا دایته کوم اشاره کی دا وقیت لري اما د به زو واضح کوم چې د اساسي قانون پوچا او کت کی دوړلم ورې د مغرمه سټ خلا جام مخړه صندوقته کا په صندوق کې چې ادمی کناات او زک چرنه خوشوي دي چرنه خو ټوله وظیفه کمسنونه تر سره کوي نه د مو می وندا پول تسفیات رامنځتګي خلاص مطلب راوړل کیږي دوه نظر مو می مجلس راوړل کیږي راي غريته پرته کیږي یوازې تاسو نظر کې د دې پروسه دوام پا پاتمر کې پاتې سو وزیران چې پاتې وي وا خبرته بلته رزم دي تاثیر خبره ما ما نه و چې موږ دی رییس جمهور دي تاثیر لاندې راغلو څلور ځلې اوس دي استزاپه مو لري دوه غوختو لوخو مختصر لاندې نه یو راغلی كلا چی <تصفح> <تصفح> ملي منافي مو غوینو چې دا کې غټه ملي منافي دي د درسه د استاد محترم د تاثیر لاندې هم مګرضو mm -hmm. زه به خبرم منم ملي غټو ته به ترجمه وکم اما کچیر ته به ملي غټې بخونه لاندې کیږي او د سړای رمخت کوي وړګا دغه په خپه شیدا باغشي بیا چې د څلور زلغوختی او چلاس د لرئيس جمهور غوډي متاثر لاندې بیا نه راځو mm -hmm. لکه چیرانه غغلو او دا پروسه دا دغه پروسه به دوام لري او زوی وکلا 사이بانونه بیا هم غوښتنه کوم چې ټول خلکو نه تش استازادي سل بیتمات په مننه نه ددې ټالو امکان لري چې نور پاتشي امکان لري چې تاسو kasa نور کوول شي امکان لري چې ټول وهل شي دغه هغه روان دی خو نوې پیسې هم مصرف کړي دا اما دغه وزیر 사이بانونه یي لوی خیانت کړي ځکه پیسې تر مستردې شوی دی او پروژټر مستره د شوی دی او هیڅ مشکل نه لري حتی په شپتا ملیونه افغانۍ دفتر ته کلینه اخوا ست دي څلور زلې یو وزارت رنګ کړای دی اما ای غیته ځانته پروسه لرو چې راکښې کو بالکل یاندل اړې په جدیت سره سلام علیکم وادانډری وډ ملمنوس هم نه کوم دغه بحث موضوع مهرباني وکړئ کارلانس وای ز یو څه ورته څه ختر سو پرې لودن کې پدوانې پوسی لکه څنګه چې صدر در سره بیا هم دوی باید څېړنه کړوي هلاک څه فکر صاحب له مخڅړنه مخکړې فورون وزیر صاحب استدلال کومه دوا وی افساده بودیجه مصرف کړې په څلونې کال کې درحال کې سده در د معين پیم صاحب باندې د اداري مالي پیم صاحب باندې د مقرغله سده فیصدۍ دا شې نه ده او بیا وزارت مالیه د لږ سره ماسېبه سيده به کنټرول تفتيش تدلي مګم دوی دغه استدلال د در سره ته مو ګومنو کو نه منو سده وی سمه دوا وی افساده ځکه دا خو موږ ټول معلومات کړې ټول برسیم کړې د برس کوم خبره مختلفه طالار کې کولی هغه مقتديقیتات نن یې ځکه دا ټول پوکي مسونو کوم برسی کړي د غټول و 2.2 افسر مصرف کړي اې له دې سره مونږ محکمی ته نو دا و سرکو کومه معلومات التځه کړه د موضوع سوال بل دا دغه وزیر صاحبانو ته موږ راي ورکړه د صلاح درصحاب جمهور د لکسي قانوني اساسي ورکړي د مکتبر جمهور کسان را معرفي موږ حق د لروس دی اسنو دوه چړو مربوطه جونه تایډ راشي نور حق د وکیلانو د سره راي ورکي کوري نه کی وخت راي د اعتماد موږ ورکړه د اشخاص او ته په دې په ټنڈ ټاپ نه ولګي د دې د جام مصرفي دې کارکونکي کبني خو لکه څنګه چې وګت انتخاباته په وخت کې دوه رهبرانو لیست موږ ټاکید په په مسلکی خلقوباندی د ملی وحدت حکومت او جوړس هرڅوک کې راغی او چوکې پهونی ولا د ريجیم لوخنه معرفي یا موږ خوخه د رائے ورکونکو کې وروسته همدا شر درې وړمنه معنا هماره کومه د بحث موضوع همدا چې ورېسي جرګه هغه هوډ او تصمیم چنیوالې چې په شاوحاتلس وزیران کوم چینه د توندل بوزجا په کافي اندازه ولاګو یا هم نور ناغړې کړې دی هغه برای اخري او دا, دا پروسی په اړه کې ترید د شپږ وزیرانو لپاره صندوقونه درایو خې دي چې پاږي کې اواز د مالیه وزیر خغلی حکومیت وایي دا نه دي چې یو ځل بیا بیرته د باور راځي تخريا ووت ونيږي چې د سال بې اعتماد پروسی سخا نفشي یعنی حقيقه او تطاشي او پاتې 15 وزیرانو د بهرني چارو وزیر په ګډون باندې د ولچرګي سخي د نه باور راځي تخريا او 20 نور وزیرانو دي دا بحث <متحدث> لزان سره مې راکړل مننه لري چې په غیرا لکه د ارګ خبرګونمو او ورک دغه شرایط مناسب نه غنل او امدارنګ یو شبری انتقادات د 20 م ماده پر اساس بندرلو در چې ګواکغه مسله پام کړي نیول شي کوم بحث چلته مې لمنو کړ خاغلی سانیگزي او خاغلی منګل نظر ورته و چې دادو وکیلانو حق دي او دا زل دا ګامې پر معیارونو او پر اصول باندې ولاړ او ګام دي او دوی به د ورسم شر دلایل موري در دي هغه تر وخت پوره دوی سره مال او وجمنه کړي والا ولوسه دا غوې نظر وخت د فشارونو پر اساس هر بل دلته لري ول دوی ته مهمه او لوی ګټ دي او د همغه پر اساس باندې بدوي با دغه پروسه ته دوام ورکوي ټوله وزیران چې بودجه سم نه درګوري یا نورې خارینا غړې لري هغه یې بای استیزا کړی او هرغه وزیر چې وتوالي کې قناعت یې اثر کړی یا د دوی په با باور باندې مالي وزیر په شان باندې دوی تکړل نه قناعت وړو شي دوی په باور راي وانه خلی ترنه ولې پات نور ټول وزیران څنګه په باور راي واخلی او دا پروسه دوام لري هیڅ چاته باندې نتاف ونه کوي خو هغه دې د ادرس به وښي حقوقي نقدونه درلودر پرده پروسه باندې دوی یو ماده پر اساس باندې سیزاد پروسه پر اساس باندې او دا چې دوی مده پالي وي بالشرایط اوزين نورمال هو سات پام کړی ول شي وي تر به ام پاک الله سبحانه سره لړی وځي